ویلو صحیح ده. نن په کنسولیډیټډ پروفټ اینڈ لاس کې موږ میډ ایئر اکوزیشن خبره کوو. میډ ایئر اکوزیشن سمپل مطلب دا دی چې تا یو کمپنی واغسته خو دا د کال په منځ کې واغسته. نو که فور ایگزامپل کمپنی تا د کال په اولنی تاریخ اغستی په سٹارټ کې دی اغستی، نو د هغې د ټول کال چې څونه پروفټ دی هغه ټول ستا دی. خو چې تا یو کمپنی د کال په منځ کې واغسته، نو مطلب د دې خبرې دا راغی فور ایگزامپل تا په جولای کې واغسته، نو د جولای پورې چې د هغې څونه پروفټ سو خو د هغې خپل وکنه. نو میډ ایئر اکوزیشن مطلب دا راغی چې جولای پورې د هغې پروفټ به ته جدا کې، د جولای نه پس د دسمبر پورې به صرف ستا دغه او په هغې کې به هم هغې چې څونه پرسنټ تا دا کمپني اغستی. صحیح ده. لکه فور ایگزامپل تا سبسیډري کمپني واغسته او په جولای کې دی واغسته، د جولای پورې هغې 10,000 خپل پروفټ کړی دی او بیا د جولای نه خو هغې 15,000 کړی دی. نو ستا په دې 10,000 کې کار نشته، هغه ستا نه مخکې ګټلی و که نه. اوس چې تا واغسته دې 15,000 پروفټ کړی دی، نو دغه 15,000 نه دی په دې کې ته 80% دا کمپني اغستې ده، نو صرف هغه 80% به ستا ورسي. صحیح ده. نو دغې ته موږ څه وایو؟ میډ ایئر اکوزیشن وایو. اوس دلته یو کوېشن راکړی دی، دې کوېشن کې موږ ته د میډ ایئر اکوزیشن خبره یې کړې ده. صحیح ده. موږ ته وایي the following statement of profit and loss have been produced by P and S for the year ended 31st March 2009. صحیح ده. په دې کې موږ له څه کنډیشنز راکړي دي. for 1st December 2008 P acquired 75% of the issued equity share capital of S. مطلب دا به 75% investment کړی دی. No dividends were paid by either entity during the year. په دې کال کې dividends دواړه نه دي پے کړي. The investment income is from listed investment and has been correctly accounted for. مطلب څونه investment income دا یو چې لیکل دی که investment income نو د دې value دغه ده، د دې adjustment ته ضرورت نشتی. وایي the profits of both entities are deemed to accurate evenly over the year. صحیح ده. وایي د دوی چې کوم profit دی په over the year دی، مطلب ټوټل year چې څونه calculation نازي هغه وکړه. اوس په یو خبره ځان پوه کوي، دا کمپنی د کله اغستی ده؟ په 1st December 2008 یې اغستی ده. فاینانشل سټیټمنټس ته کله جوړی؟ په 31st March 2009 جوړی. نو مطلب دا کمپنی تا د کال په منځ کې اغستی ده. د اکاونټینګ ایئر د کل نه کلې پورې دی؟ د دو اکاونټینګ ایئر شروع کیږي چې 31st March 2009 د دو ایئر اینډ دی، نو سټارټ شوي به دا کله د 1st April نه. 1st April 2008 نه والا till 31st March 2009 دا د دوی سره اکاونټینګ ایئر دی. صحیح ده. دا کمپنی کله اغستی ده؟ په دسمبر کې دی اغستی ده که نه؟ 1st December 2008 کې دی اغستی ده. صحیح شو. تا په دې ټایم اغستی ده. نو ستا سره یې څو میاشتې کېږي؟ 1st December مطلب دسمبر والا، جین والا، فیب والا، مارچ والا. نو ستا سره ټوټل څو میاشتې رالی؟ 4 میاشتې. 4 میاشتې. اوس د دې دسمبر نه مخکې چې څونه میاشتې د پروفټ ګټلی دی هغه د خپل پروفټ دی. صحیح شو که نه؟ او ستا سره چې دا 4 میاشتې وشوې ته په هغه 4 میاشتو کې چې کم پروفټ راځي ته به صرف په هغې کې حصه حالي. صحیح ده. ښه جي. نو دا خو یې کوېشن راکړی دی. اوس د دې موږ په دغه حساب سره دی اوس کلکولیشنز کېږي. صحیح ده. ښه جي. لاندې السټریشنز یې راکړي دي. کوېشن کې یو چې تا د کنسولیډیټډ پروفټ اینډ لاس جوړ کړه که نه؟ نو پرون مونږ ویلو سمپل قصه څه ده؟ ریونیوز راجمع کا، کاسټ آف سیل راجمع کا، ګراس پروفټ راجمع شو، کاسټ راجمع شو، اپریټینګ پروفټ، انویسټمنټ انکم، پروفټ بیفور ټیکس، ټیکس راجمع شو، پروفټ فار د ایئر. خو دا پروفټ فار د ایئر چې دا کړی 16,400 دا د ټول کال دی او ستا سره دا کمپنی وا د 4 میاشتو. صحیح ده. نو یو خو به دا کلکولیشن کول غواړي، بل دا موږ اغستې 75% ته. نو په دې 4 میاشتو کې چې دې کمپنی څونه پروفټ کړی سبسیډري په هغه کې ستا 75% رسي. صحیح ده. نو کلکولیشن به په دې طریقه کېږي. نو دو ریونیوز راجمع کړي دي. ښه. اوس دلته کې په پروفټ اینډ لاس کې به تاسو یوې خبرې ته خیال کوئ چې ریونیوز، کاسټ آف سیل، ګراس پروفټ، اپریټینګ پروفټ، ټیکس دا ټولې خبرې به صرف د 4 میاشتو تاسو معلوموي. ځکه د کمپنی ستا سره 4 میاشتې شوي دي که نه؟ نو ته به خپل ریونیو ټوټل والې د پیرنټ کمپنی خو ریونیو ټوټل راله که نه؟ هغه به نه چیړئ. خو د سبسیډري چې کومه ریونیو راغلی ده
ملټیپلای بای 4 ډیوایډ بای 12 به وکړي دا غي به صرف د سلورو میاشتو پکاري ولې د دې کمپنی ستاسو سره سلور میاشتې شوي دي موږ په پروفټ اند لاس سټیټمنټ کې لګیایو نو چې ستاسو څومره ریونیو وي پروفټ یې کاست یې هغه ستاسو لپاره د څونه ټایم دا د سلورو میاشتو ده نو موږ لا چې د سبسیډري کم ویلیوز را کړی دي فور ایگزامپل دای را کړل 108850 دا خو د ټوټل کال لا کړی دی په دې کې زما حصہ څونه ده د سلورو میاشتو نو ملټیپلای بای 4 ډیوایډ بای 12 دغه شان کاست اف سیل ګروس پروفټ دا ټوټل قصې دا د یو کال لمون به د سو معلومو د سلورو میاشتو معلومو صحیح دم دلته کې کم کیلکولیشنز کړی دي د سبسیډري چې څونه ویلیوز دی هغه ملټیپلای بای 4 ډیوایډ بای 12 مطلب د سلورو میاشتو غیر راوستي دا ا د پیرنټ خو بنه چې خو د کمپلیټ ایئر بمګالو صحیح ده نو په دې طریقه د دو پروفټ بسونه راشي 28067 براشي سونه براشي 28067 بیا مونږ ته وای چې اماونت اټریبیوټیبل ټو پیرنټ سونه راغله او ان سی آی سونه راغله نو که پرون تاسو یا چې کیلکولیشن ما غشن کړی زبرتلته کې ریوایز کما چې دا کیلکولیشن څنګه کړی دي صحیح ده یو خو د پیرنټ خپل پروفټ سونه دی 22600 د پیرنټ خپل پروفټ سون راځي 22600 راځي دغه شانتي د سبسیډري مونږه د ګروپ پروفټ ګورو کنه نو ګروپ پروفټ مطلب دا دی د پیرنټ پروفټ خپل چې کم راغله پلس سبسیډري کې چې د څومره شیرز دي صحیح ده نو پیرنټ خپل پروفټ څومره راغله 22600 جمع 16400 ټوټل راغله دی خو پای کې بس صرف مونږ غالو سونه د سلور میاشتو دغه دا سلور میاشتې زم سره وا صحیح ده دا به 22600 راشي پلس دا به سونه راشي 16400 په موبایل وکما دینه بس راشي 16400 multiply by 4 divide by 12 4 by 12 0.33 multiply 16400 سونه ترازی 22600 به د خپل راشي جمع دکې به راشي 5 4 6 6 به 7 معلوم صحیح ده نو ټوټل وسونه راشي 22600 28066 صحیح ده دا به ټوټل سونه راشي پروفټ به راشي اوس په دې کې یو بل خبرم ده دا خو بالا راشي ما د سلور میاشتو هغه ټوټل را جمع کون د سی بیم نه کو صبر زم سره د دې سبسیډري پروفټ راغلی دی د سلور میاشتو 5467 صحیح ده خو موږ به دې سره د کار کوو په دې کې زموږ سونه یې سره سي 75% دا کم 75 نه نو زه به ته هغه معلوموم 75 divided by 100 100 دا براشي زم سره multiply 5467 دا براشي 125 وس دا را جمع کا 22600 جمع 4100.25 ټوټل باندې نه سونه راشي 26700.25 صحیح ده نو د پیرنټ با خپل پروفټ په دې طریقه باندې څه کوي کیلکولیټ کوي خپل پروفټ په ټوټل ولګي بیا سبسیډري چې 100 میاشتې ستاسو رہی داغه پروفټ به کیلکولیټ کوي او بیا به داغه نم صرف د خپل شیر والی نو د پیرنټ خو بدون راشي باقي سبسیډري چې کم دی په دې ټایم کې لکه په دې سلور میاشتو کې فور سبسیډري هغه به سونه راځي 5 5467 minus 26 no 41 मतलब 41.25 صحیح ده نو دینه چې سره شي دغه به د سبسیډري حساب په دې سلور میاشتو کې راشي او باقي به هغه پروفټ راځي کم چې پاولنی اته میاشتو کې ګټلې دي تاسو په دې کیلکولیشنز پوه شئ شو سره به خزيات
صحیح شو. نو په دې طریقه به موږ څه کوو چې کله میډیا ریکوزیشن ناشي نو اول خو چې زه کم پروفیټ معلومومه صحیح ده، نو هغې به څه کومه ګورم با چې څو میاشتې دا زموږ سره وه. صحیح ده. کله چې زه د پروفټ اینډ لاس کنسولټیشن کوم او میډیا ریکوزیشن نو پای کې به ریونیو کاست اف سیل هر یو خبره چې څو میاشتې دا زما سره وي نو په هغه طریقه به موږ څه کوو د هغې ډسټریبیوشن بای منثس به یې کوو او بیا به د پیرنټ یا د ګروپ دپاره چې کله زه ګورم نو پای کې به صرف دې خبرې ته خیال کوو چې اول خو به یې په میاشتو کې موږ ډیوایډ کوو چې زموږ سره څو میاشتې و پای کې څو پروفیټ و او بیا به چې دی چې 100% شیرز کې ما دا اغستی نو په هغه حساب سره به کلکولیټ کما چې زمونږ د شیرز د حوالې سره په پروفیټ کې د پیرنټ کمپنی څونه حصه رسي. کلیر دی؟ او سر کلاس والا تاسو پوه شوي؟ Yes, sir. او زه لږ د ویلیوز چک کوم د خپل ویلیوز سره موږ ترې راوستی و 1344.75 د راوستی 1367 کوم ځای کې کلکولیشن غلط شوي دي. That's easy, sir. 23,100 دا خو د پیرنټ خپل لاغې بیا 16,400 ښه دا موږ دلته 300 دی ما 400 لګولی و 400 یو لګولی و دا 400 دی دلته که نه پروفیټ فور Yes, sir. ما دلته ټیکس چې دی هغه څونه دی 16,300 16,300 انسر صحیح څه پکار دی 16,400 دی که نه موږ لګولی یم 16,400 دی profit for the year دا د ټیکس کلکولیټ کړی دی صحیح شو دا ټیکس راغی profit for the year 26,700 16,400 دلته کې اغستی صحیح دی 25% بس د پرسنټ کې به دا ویلیوز ګډې وډې شوي صحیح ده نور صحیح دی کلکولیشن نور صحیح دی او صرف د کلکولیشن کې دلته کې دو ډایرکټ په فارموله کړلی که نه ډایرکټ پرسنټیج اغستی دی موږ پوینټس راوستو جمع یې کړو بهرحال طریقه به موږ څنګه کوو چې کله زه کنسولډیټډ پروفټ اینډ لاس جوړوم نو دې ته وګورئ پیرنټ خو به زه کمپلیټ علم د سبسیډري چې کم ویلیوز دي هغې نه به زه صرف هغه میاشتې علم کم چې دا زما سره و بیا چې په دې طریقه د دو کم پروفیټ راغی صحیح ده هغه پروفیټ چې دی موږ بس چل کوو هغې کې به صرف زما هغې چې کم کې شیر زما دي مطلب 75% ښه زموږ دا ویلیوز چې بدلې رالی په پوینټس کې د هغې ریزن څه دی د هغې ریزن دا دی دا پروفیټ کلکولیټ کړی دی او د دې باندې کلکولیشن کړی دی او ما ډایرکټ د هغه برې نه اغستی و صحیح ده نو تاسو چې کله دا سټیټمنټ جوړ کړئ نو په دې ټایم کې به تیالی په بره کې به تینالی ما بره واغستو لکه بره چې دا کم پروفیټ را کړی دی که نه ما کلکولیشن ډایرکټ په دې یو باندې و صحیح ده تاسو به په دې نه کوئ په دې لاندې چې کوم ستاسو انسر راشي نو په هغې به بیا کلکولیشنز کوئ ښه جي بهرحال دا خو زموږ میډیا ریکوزیشنز رالو دوه سټیپس کول دي اولنی سټیپ دا دی چې دا څو میاشتې ستا سره و هغه میاشتو به ته جدا کې ویلیوز صرف د سبسیډري دپاره ورپسې سټیپ به ستا دی چې کم پروفیټ ستا راغی په کې چې ستا څومره شیرز د پیرنټ ته به تې هغه والي باقي شیرز به د سبسیډري پاتې شي سمپل ښه جي اوس یو بل ټاپک دی د اسوسییټس او د جوینټ وینچرز صحیح ده نو ما دلته کې اوس نوټس جوړول درته هغه وښیم اول هغه کو بیا دې له راځو صحیح ده چې تاسو صرف په دې کمپیریزنز پوه شئ چې اسوسییټ شو یا زموږ دا وینچر شو دې کې او په کنسولټیشن کې یا په سبسیډري کې په دې درې واړو کې فرق څه دی ښه جي دې ته وګورئ ښه جي دلته کې کمپیریزن ما ورکړی دی د درې واړو صحیح ده سبسیډري مطلب کم چې اوس پورې موږ کنسولټیشن کوو اسوسییټ او جوینټ وینچرز پکې اوس رالو په درې واړو کې فرق صحیح کله چې ته کنسولټیشن کې یا سبسیډري کمپني سبسیډري موږ هغې ته وایو چې د پیرنټ پکې شیرز پرسنټ څونه د 50% نه سیوای چې څونه 50% نه سیوای مطلب پیرنټ ورته ته ځکه وایي چې شیرز یې 50 نه سیوای زیات کنټرول د هغه سره یې صحیح ده ټایپس اف کنټرول به د پیرنټ سره ټول ډیسیژنز پیرنټ کمپنی علي ډیسیژن پاور دلته کې لیکل چې پیرنټ کین میک ډیسیژنز الون په دې کې سبسټری ته ضرورت ځکه نشتی چې د پیرنټ شیرز پرسنټیج سیوا ده نو اتھارټي دا غسر دا هغه یوازې فیصله کولی شي
اسوسییټ موږ هغې ته وایو چې په یو کمپنۍ کې هغه د 20 نه والا د 50% پورې شیرز یې اخیستي. مطلب په یو کمپنۍ کې تا 20% شیرز واغستو، 30 دی واغستو، 40 50 پورې. صحیح ده. نو ستا سره اتھارټي زیاته نشتی. مطلب دا دی چې میجورټي شیرز ستا سره نه دي، خو ستا سره یو غټ نمبر اف شیرز دي. مطلب 20% ډیر غټ شیرز دي، 30% بیا 50% خو almost 0.5% اف شیرز ستا سره دي. نو ستا سیګنیفیکنٹ انفلوئنس شته، مطلب ستا اثر شته په دې بزنس کې، خو کنټرول ستا سره نه دی. کنټرول به د هغه چا سره وي چې چا سره شیرز سی وي. مطلب investors can influence decision. مطلب چې کومه کمپنی ډیسیژنز علي، کومې فیصلې کیږي، پای کې به ستا ووټینګ شیر شي. مطلب ستا اثر رسوخ به وي، ځکه چې ستا به خپله شیر سیوا دي، خو دومره هم سیوا نه دي چې ټول کنټرول به ستا سره وي. نو دې ته موږ اسوسییټس وایو چې په یو کمپنۍ کې 20% 30% 40 50 پورې تا شیرز واغستون، ته د هغې کمپنۍ بیا سئ اسوسییټ سي. که د 50% نه تا سیوا واغستون بیا ته پیرنټ کمپنۍ. صحیح ده. بیا جوائنٹ وینچرز چې موږ وایو، نو جوائنٹ وینچر مطلب often 50% مطلب 50-50 والا گیم دی. جوائنٹ کنټرول دی، شیئرډ کنټرول دی، ډیسیژن ریکوایر اګریمنٹ اف all parties. صحیح ده. نو جوائنٹ وینچر موږ هغې ته وایو چې دوه کسانو شیرز یو شانتي اغستې دي، دوه پارټیز دي، دوه بزنسز دي، په یو ځای باندې برابر شیرز اغستې دي، برابر فیصلې چلیږي، د یو نه بغیر د بل هغه فیصله کار نه کوي، ځکه خامخا ایکول رایټس دي، ایکول کنټرول دی. نو دې ته بیا څه وایي؟ جوائنٹ وینچرز به وایي. دې زه پورې پوه شوې؟ چا څه کوېشن نو وکړئ پکې. پوه شو سر. ښه جي. بیا مخې ته د دوی اکاونټینګ کې به څه ډیفرنسز وي. مطلب کله چې زه اکاونټینګ کوم نو د دوی ډیفرنسز به څه وي. چې کله مونږه کلکولیشنز کوو او سبسیډري ده د هغو ګروپ کې به ته څنګه شو کې، نو مونږه د هغو ایسټ لایبیلیټي انکم ایکسپنسز رايوځي. صحیح ده. مطلب یو ګروپ سټیټمنټ مونږ جوړ کو. د دوی د پروفټ څنګه کلکولیشن کیږي؟ 100% په کنسولیډیټډ سټیټمنټ کې راجمع کو، خو پای کې د ان سی آی د پاره ایڈجسټمنټ وکړو. مطلب دا غو چې څونه شیرز دي 25% 20% 30% هغه جدا کو، باقي جوړیږي په یو ګروپ سټیټمنټ کې یا په یو کنسولیډیټډ سټیټمنټ کې جوړیږي. اگزامپل یور کړی، فور ایگزامپل تا په یو کمپنی کې 80% شیرز واغستو، نو ته یې سي پیرنټ کمپنی، تاسو به په یو ځای باندې یو ګروپ سټیټمنټس جوړیږي. ښه جی. بیا زمون سره چې کم دغه راځي اسوسییټس راځي، نو داغو شوز از ا سنگل لاین انویسټمنټ. مطلب داغو هغه انویسټمنټ جدا شو کیږي، هغې دپاره داسې نه چې تا ګروپ سټیټمنټ جوړ کا یا چې دی ته دواړه کمپنۍ رایوځای کا، ضرورت نشتی. په یو لاین کې به د هغوی انویسټمنټ چې دا پکې د دونه انویسټمنټ دی. شیر اف پروفټ به وي. شیر اف پروفټ مطلب چې 20% 30% یا 40% د اسوسییټس دی. فور ایگزامپل تا 30% په یو کمپنۍ کې واغست، نو ته یې اسوسییټ شوي. صحیح ده. ستا خبر اثر لري، خو ټول کنټرول ستا سره نه دی. صحیح شو. بیا چې کوم وینچرز دي نو هغه مونږ صرف وښایو چې دا پلانکې یا چې د A پلس B دا وینچرز دي، مطلب دواړه چې دی دونه انویسټمنټ کړی دی، د دوی پروفټ چې دی ایکول شیر کیږي، یا چې دی په انویسټمنټ بیس سره، او ټو کمپنیز ایچ اون 50% ان شیر ان کنټرول. مطلب دو کمپنیز چې دي، یو کمپنی واغسته په 50% سره، نو 50% یو شو، 50% د بل شو. وینچرز کې بیا داسې امپوسیبل دي چې فور ایگزامپل زه یو کمپنی کې شیرز علم. صحیح ده. او زه یوازې وانلم، زه یې والم او زما سره یو بل ملګری والي، نو موږ دواړه جوائنٹ وینچرز کړي دي په یو کمپنی کې. صحیح ده. فور ایگزامپل کم شیرز چې زه علمه د هغې 1 ملیون ویلیو ده، او 1 ملیون کې هاف ما پی کړو، هاف هغه پی کړو، نو موږ دواړه ایکول څه چل وکړو، موږ جوائنټلی یو وینچر چې دی پای کې انویسټمنټ وکړو. نو په درې واړو کې فرق دا دی. ایگزام کې به تاسو چې کم کوېشن نازیا به کنسولیډیشن دی که نه، خو په وینچرز باندې او په اسوسییټ تاسو نه سمپل کوېشن کولی شي چې یاره فرق پکې څه دی یا وایي څه ده. نو دا یو ټیبل ما تیار کړو، نو چې تاسو یې بار ګورئ. صحیح ده. ورته سینډ کوم کلاس نه پس. ښه جي. اوس بک له راځو چې بک کې دې حوالې سره څه خبرې کړي دي. Ji, accounting for investment in association and joint ventures.
دلته کې موږ ته څه وایي چې associate څه ته وایي an entity over which the investor has significant influence مطلب اثر لري صحیح ده خو کنټرول یې نشته IFRS 28 پارا 3 دا خبره کوي بیا وایي please note that joint ventures are not part of financial accounting syllabus joint ventures چې دی هغه زم په دې کورس کې نشتی significant influence is the power to participate in the financial and operating policy decisions of the investee but is not control دغه خبره کوي چې زموږ کوم اسوسییټس دي د هغو به انفلوئنسي اثر به یې خو کنټرول به د هغو سره نه وي ځکه یو بګ نمبر اف شیرز ورسره دي خو دونه هم سیوا نه دي چې اتھارټي دوی سره راشي An investor is an entity which owns shareholder in another entity. Investee یو انویسټر دی یو انویسټي دی انویسټر هغه کس ته وایي څوک چې انویسټمنټ کوي څوک چې پیسې لګوي انویسټي هغې ته وایي چې په چا کې انویسټمنټ کړی صحیح ده بیا وایي an investor is presumed to have significant influence over other entity هغه خبرې کړې ده چې د 20 نه 50% پکې د شیرز اغستې نو بیا د خبره چلیږي خو داسې هم نه ده چې دی څه وایي هغه خبره منلی کېږي ښه جي principle of equity accounting and reasoning behind it ښه جي اوس د دوی accounting به څنګه کېږي نو equity accounting is a method of accounting whereby the investment is initially recorded cost and adjusted thereafter for the post acquisition change in the investor shares of net asset of the associate simple خبره دا څنګه چې مونږه parent او subsidiary کې داسې کار کوو چې په کم ټایم باندې مونږ یو کمپني واغسته د هغې چې کم net asset دی هغه به fair value باندې لو صحیح ده نو په هغه طریقه به دا په کاست باندې ریکارډ شي او د هغې نه پس چې کم پوسټ اکوزیشن دی مطلب بیا چې کمپني کې تا کله انویسټمنټ وکړو او ته یې اوس اسوسییټ او د هغې نه پس چې کم چینجز راځي نو هغه به ټایم سره سره بیا کېږي The effect of this is that the consolidated statement of financial position include 100% of asset and liabilities of parent and subsidiary entity on line by line basis. نو کنسoliډیټ کوم لاین بای لاین کوم مطلب دا د پیرنٹ ایسٹ ته او دا د سبسیډری ایسٹ ته دواړه په اسانه رايوځي کو a single investment in associate line with non current asset which includes the group share of the asset and liabilities of any associate خو بیا اسوسییټ د پر انویسټمنٹ ان اسوسییټس بیا مونږ لیکو لاندې راته وایم The consolidated statement of profit and loss include 100% of income and expenses for the parent and subsidiary هغه مول د لاین بای لاین revenue plus revenue of parent plus revenue of subsidiary صحیح ده خو په اسوسییټ کې صحیح a single share of profit of associate مونږ لیکلی نو ایت لاین بای لاین ضرورت نه دلته کې مونږ راکړی دی خادي له راځم خبرې سوي ویلي اکاونټینګ فور اسوسییټ تاسو د یو دا خبرې زده کېدای شي ایگزام کې تاسو ته راشي چې اسوسییټ د لپاره کم زموږه سټانډرډ دی نو آیس 28 ته صحیح ده د equity method of accounting is normally used to account for associate in the consolidated financial statement the equity method should not be used if investment is classified as held for sale in accordance with IFRS 5 دا یو خبره تاسو ته کړې ده که فور ایگزامپل یو اسوسییټ دی او هغه انویسټمنٹ کوي او دا انویسټمنٹ هیلډ فور سیل دی مطلب هیلډ فور سیل دا مطلب شو چې دا انویسټمنٹ وکړو دی بیا وروسته خرڅي نو دې لپاره اکوئټي میتھډ ته ضرورت نشته اکوئټي میتھډ مطلب څه شو څنګه چې موږ نیټ ایسټ اف سبسیډری کیلکولیشن کوو دغه شان به د دې اسوسییټ د لپاره کیلکولیشن کوو نو بیا باغې ته ضرورت نه the parent is exempted from having to prepare consolidated accounts on the ground that is itself a wholly or partially owned subsidiary of another entity او یا for example د پیرنٹ په کیس کې کاغو دس کار کړی دی چې wholly or partially owned subsidiary of another entity دوی دی فور ایگزامپل لکه دوه کسانو دا راځي شوی دی ز پیرنٹ او دوی او سبسیډری اغسته دا هاف فور ایگزامپل مونږ یو کمپنی واغسته هغه سبسیډری ده او موږ 70% شیرز اغسته دي 70% کې 35 زما دي او 35 د بل ملګری دي مطلب دوه کمپنی ایز ا پیرنٹ سبسیډری اغسته ده نو هغه د پاربم بیا equity method نه یوز کیږي مطلب net asset of subsidiary نو هغه کې بیا چینجز راځي صحیح ده بهرحال دا لګ آؤٹ آف کورس تاسو خبره ده تاسو د پاره ول کمپلیکس خبري خو بهرحال تاسو د صرف دا پوینټ راوچت کړئ چې د اسوسییټ د پاره کوم اکاونټینګ دی نو هغه ته IS 28 وای خبره ختمه خاجي دلته کې موږ راکړی دی چې associates in the consolidated statement of financial position کله چې موږ پیرنٹ او سبسیډری خایو داغو consolidated balance sheet څنګه جوړیږي profit and loss څنګه جوړیږي خو موږ وی صحیح ده خو چې اوس associate ټیم داغه د لپاره څنګه جوړیږي وای the associate is included as a one line item as a non current asset investment calculated as follow cost of investment
بیا share of post acquisition profit minus impairment loss minus group share of per piece seller ذکر کړی دی کنه چې که یاد شي پیرنٹ او سبسیډري په کیس کې موږ ایز ا هول سکه بیلنس شیټ جدا جوړ کو جدای پروفټ اند لاس جوړ کو اسوسییټ د پاره موږ سمپل دا خبره ولیکو چې دکې موږ انویسټمنټ سونه کړی دی مطلب د دې اسوسییټ انویسټمنټ سونه دی 10% دی 20% دی 30% دی 40% دی صحیح ده بیا شیر اف پوسټ اکوزیشن پروفټ د چې کله دا کمپنی واغستا دا شیرز به کې انویسټ کړل دا غینه پس د څومره شیرز رسی ماینس امپیرمنٹ لاسز امپیرمنٹ لا تاسو نه دی ویلې نو امپیرمنٹ مطلب دی چې کله ته ایسټس پاغي باندې کاست انکر کې او پایستا کاست انکر شي نو هغه ته امپیرمنٹ لاسز وي یو خدای دې چې تاسو نون کرنٹ ایسټ ته په مارکیټ کې دا غي ویلیو سی واشي وي دا غي ویلیویشن سرپلس راشي او که یو ایسټ ته خراب شوی دی هغه ته ریپیر کې ریپیرینګ کاست وستا راشي نو هغه ته بیا امپیرمنٹ لاسز وي صحیح ده نو هغه به ماینس شي ماینس گروپ شیر اپ پر دغه شانتي کستا یو اسوسییټ ته او اسوسییټ او د کمپنی یو بل کې انټرا گروپ ټریډینګ شوی دی او بیا پای کې انوینټری پاتې شوی دا پای کې پر راغی نو هغه به ماینس کې نو سمپل خبره ده د قصه سمپل وي کاست اف انویسټمنٹ بم غلي کړی چې مطلب د انویسټمنٹ سونه کړی دی 2 لک 3 لک 15 لک او د سونه شیرز لپاره بیا چې د کله دا کمپنی واغسته دا غینه پس د ریپورټینګ ډیټ پورې د پروفټ سونه رسی ماینس امپیرمنٹ لاس ماینس پر نو په دې طریقې سره موږ څه کوو د اسوسییټ د لپاره به کیلکولیشنز کوو خاجي اسوسییټ ان د کنسولیډیټډ پروفټ اند لاس کې به د څه کوي نو پروفټ اند لاس کې وای چې د ایکوټي دا بره چې کوم قسم وکړه دا په بیلنس شیټ کې شو کیږي صحیح ده دا قصه چې کوم مونږ وکړه دا په بیلنس شیټ کې د شو شي خو په پروفټ اند لاس کې به د قسم څنګه لیکو وای د equity method of accounting requires that the consolidated statement of profit and loss does not include dividends from associate dividends سونه دي دا غي ذکر به کې نه کیږي instead if it includes the group share of the associate profit after tax less any impairment of the associate in the year included after group operating profit in arriving at the group profit before tax in the consolidated statement of profit and loss ګور کله چې دا profit and loss جوړه صحیح ده نو د associate profit سونه ده هغه برابر شي پروفټ اند لاس ما جوړ کو کنه نارملی چې څنګه جوړیږي سیلز دی ماینس کاست اف سیل دی زموږ اپریټینګ پروفټ راغی نو الته کې بتا د اسوسییټ پروفټ پکې مولګي چې د اسوسییټ پروفټ بدون راځي او که فور ایگزامپل د غلطه امپیرمنٹ لاس شوی دی نو هغه خو بیا ته از کاست حسابه صحیح ده نو هغه به از کاست ماینس کیږي صحیح ده ګروپ پروفټ بیفور ټیکس دا غنو ماینس شي نو تاسو به ستا چې کم پروفټ ته هغه به پاتې شي مېګه به دې یو کوېشن ورکړی چې خو نه دی ورکړی خاجي بیا وای ټریډینګ وذ اسوسییټ سره چې ټریډینګ وشي انټرا ګروپ ټریډینګ وغیرہ دی نو مطلب ستا یو اسوسییټ ته الریډي او دا غره تا سیل وکو یا تا پرچیز دی کړی دی نو جنرally the associate is considered to be outside the group as the investor is only able to exercise significant influence rather than control therefore any sale or purchase between group entities parent and subsidiaries and the associates are not normally eliminated and will remain part of the consolidated figure in the statement profit and loss. Instead, it is normal practice to adjust only for the group share of any unrealized profit in inventory. Simple خبره دا شوه واپس راځو associates له کله چې زموږ سره یو کمپنی دا پای کې پیرنټ دی او پای کې سبسیډري دی او په دې کې یو کس رادنده شو ایز ا اسوسییټ صحیح ده نو کله چې مونږه بیلنس شیټ جوړو نو په بیلنس شیټ کې به مونږ صرف دا پورشن اډ کو چې انویسټمنٹ د اسوسییټ سونه شوی دی بیا د شیر اف پروفټ سونه رسی ک اني امپیرمنٹ لاسز دی هغه ماینس کا ک پرپ دی هغه ماینس کا یو سټپ شو دا په بیلنس شیټ کې دی بل سټپ راځي په پروفټ اند لاس کې نو پای کې به د اسوسییټ پروفټ شیر خې چې د پکې فور ایگزامپل یو کس 20% شیرز انویسټمنٹ کړی دی او ستا 1 لک روپۍ پروفټ ته 70% چې د پیرنٹ کمپنی اغسته دي نو په 1 لک کې به 70% یعنی 70000 پیرنٹ والی باقي 1.5 پات شو په 1.5 کې 20% د اسوسییټ ته 20% باغ خپل والی شل زره باقي لز زره به ان سی آی ته پات شي کم چې ستا کنټرول په بنای صحیح ده بیا دغه خبره کراشي ټریډینګ ته صحیح ده نو کله چې پیرنٹ او سبسیډري د یو بل سره ټریډینګ کړي دی هغه ټوټل ماینس شي مونږه ماینس کو مونږه ایګنور کو خو اسوسییټ چې دی داغه دا
تعلق نشته د دوی سره. که فور ایگزامپل تا د اسوسییټ سره څه سیل پرچیز کړی نو هغه به موږ نه ماینس کوو، هغه به ما قشان پریدو. هغه داسې سیل پرچیز څنګه چې د بل کسټمر سره یې، صحیح ده. نو په اسوسییټ کې دغه درې خبرې یاد ساتئ چې بیلنس شیټ کې به د دې ایڈجسټمنټ کیږي، صحیح ده. پای کې څلور خبرې دي. بیا که د پروفیټ نو د پروفیټ شیر به ته میلاو شي، هغه به شو کیږي په پروفیټ اند لاس کې، ظاهره خبره ده. او بیا درېمه خبره دا ده که د انټرا ګروپ ټریډینګ کړی نو هغه کینسل کیږي نه، څنګه چې د پیرنټ او د سبسیډري کینسل کیږي، صحیح ده. نو دا زموږ دي اسوسییټس. بهرحال اسوسییټ د ایگزام حواله سره دونه امپورټنت نه دی، صحیح ده. د یو جنرال ټاپک درکړی دی تاسو د پوهې لپاره. د دې چپټر نه که تاسو ته کوېسچن راځي نو په کنسولیډیټډ پروفیټ اند لاس به راځي. زموږ سره کنسولیډیشن کې دوه چپټر دي، یو بیلنس شیټ دی او پروفیټ اند لاس دی. بیلنس شیټ خو به تاسو ته کنفرم راځي کنه، خو کمپلسری دی پیپر کې. دویم کوېسچن چې په لونګ کې تاسو ته راځي هغه به یا په کنسولیډیټډ پروفیټ اند لاس راځي یا به په کیش فلو باندې راځي، صحیح ده. نو تاسو به دا درې ټاپکس تیاروي: کنسولیډیټډ بیلنس شیټ، کنسولیډیټډ پروفیټ اند لاس او کیش فلو. اسوسییټ دا خبره د ام سی کیوز د لپاره ضروری ده. که ام سی کیوز کې څه تاسو کې اسوسییټ څه ته وي، یا د دوی موږ اکاونټینګ کم سټانډرډ حواله سره کوو، یا د دوی اکاونټینګ څنګه کیږي، دغه خبرې راتلی شي، خو کیلکولیشنز والے کوېسچنز نشي راتلی، صحیح ده. همدا وجه ده چې دلته د اسوسییټ حواله سره څه ایلاستریټیو کوېسچن نه دی ورکړی، صرف هغه جنرال خبرې کړې دي، صحیح ده. نو دا زموږ کنسولیډیشن کمپلیټ شو د بیلنس شیټ او د پروفیټ اند لاس. زموږ په لونګ کوېسچنز کې یو ټاپک پاتې شو، کیش فلو والا. نو ان شاء الله هغه به کوو. ښه جی، استاسو ریویژن دی، استاسو دا ټیسټ انډرسټینډینګ چې دغه تاسو وکئ نو دې چپټر برته بیا زه کټ کې کوېسچنز دي هغه برته کومه. سټیټمنټ اف کیش فلو پاتې دی، نو چې دا خبرې کمپلیټ شي دغې له به راځو که خیري. اوس تاسو دا کنسولیډیټډ سټیټمنټ اف فاینانشل پوزیشن او پروفیټ اند لاس دا دوه چې دا کمپلیټ شو. سر جی دغه اسوسییشن کې چې دا ویل چې بیلنس شیټ کې اډجسټمنټ کیږي کنه، دغه به د اکویټي لاندې راځي کنه. ښه جي، ټایم الموسټ ختم دی، نو ورځئ پې موږ ګپ شپ لګو که خیري. سر جی څه چپټر